خبرې نوې نوې زما د ژوند د بېوسۍ خبرې نوې نوې چالاک ستا د چالاکۍ خبرې نوې نوې او فضله څنګه یې په شعرونو کې راټولې کړمه فضله څنګه یې په شعرونو کې راټولې کړمه ستا د زړه چاودې زندګۍ خبرې نوې نوې فضلداد فضل صاحب ته هم د هغې په شعرونو بلنه ورکوم چې راشي خوندور کلام وړاندې کړي په ترنم کې وړاندې کړي دا غزل نه مخکې یو دوه شعرونه دي ارشاد دي شاکر صاحب وایي کله یې وخورو کله دوه خورو ګولۍ کله یې وخورو کله دوه خورو ګولۍ شپه مو بیا خپله وي چې نه خورو ګولۍ کله یې وخورو کله دوه خورو ګولۍ شپه مو بیا خپله وي چې نه خورو ګولۍ او مونږه د پیښې تېښته نه ده کړې مونږه د پیښې تېښته نه ده کړې مونږ پښتانه یو په سینه خورو ګولۍ مونږه د پیښې تېښته نه ده کړې مونږ پښتانه یو په سینه خورو ګولۍ غزل دی وایي چې ستانه به زما د لاس ګلونه ورکېده چې ستانه به زما د لاس ګلونه ورکېده نو خود به دې له مانه تصویرونه ورکېده چې ستانه به زما د لاس ګلونه ورکېده نو خود به دې له مانه تصویرونه ورکېده او هغه چې په لیدو به یې له ځانه ورکېدو هغه چې په لیدو به یې له ځانه ورکېدو له هغه کبرجنو نه ځانونه ورکېده هغه چې په لیدو به یې له ځانه ورکېدو له هغه کبرجنو نه ځانونه ورکېده او د شړق باران په ورځې مې له زړه و خدای خبر د شړق باران په ورځې مې له زړه و خدای خبر د ځمکې نه چې ستا د خپو خاپونه ورکېده د شړق باران په ورځې مې له زړه و خدای خبر د ځمکې نه چې ستا د خپو خاپونه ورکېده او د ځنې ځنې خلکو که نامې پیدا کېدې اجازه صاحب د ځنې ځنې خلکو که نامې پیدا کېدې د ځنې ځنې خلکو به نومونه ورکېده د ځنې ځنې خلکو که نامې پیدا کېدې د ځنې ځنې خلکو به نومونه ورکېده او د تلو راتلو خبرې مې له خیاله وویستې د تلو راتلو خبرې مې له خیاله وویستې په واورو کې چې ستا د کلي غرونه ورکېده د تلو راتلو خبرې مې له خیاله وویستې په واورو کې چې ستا د کلي غرونه ورکېده او ډاکټر صاحب د قام بچو مې څنګه به زده کړې وه پښتو د قام بچو مې څنګه به زده کړې وه پښتو د دوی خو له نصابه کتابونه ورکېده د قام بچو مې څنګه به زده کړې وه پښتو د دوی خو له نصابه کتابونه ورکېده او فضله څه حالاتو انکاري کړو د محفل فضله څه حالاتو انکاري کړو د محفل او څه د محفلونو نه خوندونه ورکېده چې ستانه به زما د لاس ګلونه ورکېده